أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گران از دکون کو یوار بیا حاضر یو پر ایڈوانس سپوکن سٹرکچرز کلاس کے نن میں بیا درتا یو ډیر دلچسپ سٹرکچر راوړی چې هغه پر روزمره یا روزانه ژوند کې ډیر زیات استعمالی گی نظر با شی یا ته نظر شوی یی هغه نظر شوی دی د دغه سی پښتو جملو لپاره مونږا کیچ د ایول آئی استعمالو چې استعمالو کیچ د ایول آئی یعنی نظر با شی یو هیو د ایول آئی ته نظر شوی یی ته نظر شوی یی یا داسې وایي چې ډونټ ویئر دیس کوټ ډونټ ویئر دیس کوټ یو ویل کیچ دا ایول آئی دا کوٹ ما وندا د نظر با شی دا کوٹ ما وندا د نظر با شی هر سن از کیوٹ هر سن از کیوٹ ہی ول کیج دا ایول آئی دا هغه زوی نازنین دی هغه با نظر شی هغه با نظر شی I won't leave my son cage the evil eye زخپل زوی نه پرېږدم چې نظره شي نو ګرانو زده کوونکو ټوله موده ټوله خبره په کیچ د ایول آئی شی هاز کیچ د ایول آئی هغه نظره شوې ده یو هیو کیچ د ایول آئی ته نظره شوی یې مای سن هاز کیچ د ایول آئی زما زوی نظره شوی دی نو ګرانو زده کوونکو د دغه جملو لپاره کوشش وکوئ په دغه سټرکچر باندې ډیر زیات کار وکوئ تر څو مو دا یاد شي دا لږ ذرا مشکل ده لږ ذرا مغلق ده په دې کې کوشش وکړئ ډیرې جملې جوړې کړئ که بیا هم کوم مشکل پکې وو کمنټس باکس کې ضرور خپله رایه پرېږدئ ومن الله توفیق